پاکستان کې په ائتلافي حکومت موافقه وشوه، شهباز شریف صدر اعظم او زرداری به جمهور رئیس وي. په پاکستان کې د نږدې دوو اونیو راهیسې چې پارلماني انتخابات شي، په سیمه ایز وخت سه شنبه د فبروري په شلمه ناوخته د داسې یو حکومت په جوړولو موافقه وشوه چې واک به د څو ګوندونو ترمنځ ویشلی وي. ریپورټونه وایي د دې موافقې له مخې به مخکنی صدر اعظم شهباز شریف یو ځل بیا د صدر اعظمۍ او پخوانی صدر اعظم بېنظیر بوټو میړه آصف علي زرداری به د جمهوري ریاست مقام ته ونومول شي. د پاکستان مسلم لیگ نواز ګوند مشر چې پوځ تر شا ولاړ دی وویل چې د پیپل ګوند سره تر ائتلاف کولو وروسته یې د حکومت جوړولو لپاره لازم غړي ترلاسه کړي دي. شریف ویلي چې په دې ائتلاف کې به یو شمېر وړه ګوندونه هم برخه لري، خو د هغوی نومونه یې وانخیستل. د پیپل ګوند مشر او د بهرنیو چارو مخکنی وزیر بلاول بوټو زرداری هم په دې ګډ خبري کنفرانس کې د ائتلافي حکومت موافقه تایید کړه او هیله یې څرګنده کړه چې ژر به شهباز شریف د پاکستان صدر اعظم شي او د ټول پاکستان څخه یې د حکومت کامیابیدو لپاره د دعا غوښتنه وکړه. په خپله شهباز شریف بیا وویل چې د تیرو شپږ اویا کالونو راپه دېخوا پاکستان په پورونو کې ډوب شوی او د دې وضعیت څخه د هیواد وتلې ګران کار وباله. هغه وویل چې موږ د غټو ستونزو سره مخ یو، موږ باید پاکستان د دې ستونزو څخه وباسو. سره له دې چې تر دې وړاندې ښاغلي زرداری ویلي و چې د حکومت په کابینه کې به برخه نه اخلي، خو د سې شنبې ورځې په خبري کنفرانس کې وویل چې د وزیرانو په ټاکنې موافقه شوي او په راتلونکو څو ورځو کې به اعلان شي. د پاکستان د قانون له مخې د ملي اسمبلۍ یا ولسي جرګې غړي باید روانې فبروري میاشتې په 9 غونډه وکړي چې په رسمي توګه ائتلافي حکومت ومنل شي. همدې دواړو ګوندونو په 2022 میلادي کال کې د نه باور رایه ګیرۍ له لارې پخوانی صدر اعظم عمران خان له واکه لرې کړ او شهباز شریف یې صدر اعظم وټاکه. مسلم لیگ چې ګمان کېږي پوځ تر شا ولاړ دی، په دې انتخاباتو کې 50 او د پیپل ګوند بیا 450 کې ګټلې. هاخوا بیا د خپلواکو کاندیدانو یوې ډلې چې د عمران خان په مشرۍ د تحریک انصاف ګوند ملاتړ ورسره و، په دې انتخاباتو کې 93 کې ګټلې، خو دا ګوند ادعا لري چې د ولسي جرګې 386 څوکۍ څخه یې لږ تر لږه 180 ګټلې دي، خو د درغلیو له کبله د هغوی رای لږې شمرل شوي او په محکمو کې عریضه کړي. د پاکستان تحریک انصاف ګوند د خپلو پلویانو غوښتي چې په ټول هیواد کې مظاهرې وکړي.